السلام علیکم ورحمت الله. محترمین، غواړم چې نن هم یوه ډیره مهمه مسله و تاسو ته تفصیلي جواب کړم. بالخصوص و هغه موټروانانو ته مې هم یو توصیه ده چې سپاریان د یوه ځای څخه تر بل ځای پورې انتقالوي او خپل په موټر کې دوامداره سروز و سندرې و غزلې اوري. مخکې مو هم پر دې تفصیلي بحث کړی دی، تفصیلي مسائل مو جواب کړي دي چې سروز اوریدل دا ګناه کبیره ده. سروز اوریدل ځان ته یې روا بلل دا کفر دی، مینه ورباندې طلاق ده. دا مو مخکې ویلي دي. او دا خبره چې یو څوک سروز اوري او ځان ګناهکاره بولي، خو یو ګناه ده، ګناه کبیره ده. مطلب مې دا دی، اکثره استادان چې سپاریان د یوه ځای څخه و بل ځای ته انتقالوي، نو خپل په موټر کې کله ناکله سروز اوري، او بیا دغه سپاریان چې د ده سره په موټر کې سپاره دي، دغه مسلمانان په دغه سروز اوریدلو باندې ګناهکاره کیږي و دوی ته هم ګناه کبیره ده. نو د دغه ټولو سپاریانو ګناه به د دغه استاد په غاړه وي، ځکه مبدا و منشا د دغه ګناه دغه استاد سو. عجبه خدا ده، ځینې انسانان ډیر بې عقلان دي، ډیر ناپوه دي، ډیر بدبخته دي. سروز خو خپله یوه ګناه ده چې اوري. بیا بله خطرناکه ګناه دا ده چې په نورو خلکو یې هم اوري. اکثره وخت خو زنانې هم وي، نه د دې زنانو خیال ساتي، نه د یو عالم خیال ساتي، نه د یو ښه سړي خیال ساتي. بس د خپل طبیعت پر اساس باندې سروز یې لګولی وي، که د دغه خلکو خوښه وي که نه. خو بالکل چې یې خوښه وي چې یو څوک درته ووایي، یو سپاري درته ووایي چې موټروانه ته یو غزله چالانده که، یو سندره چالانده که، خو ورته ووایه چې ته مسلمان یې، څنګه په ما باندې دغه ګناه کوي او خوند ته باندې اخلي. دغه نو هغه ناپوه، هغه بېعقل انسان دی چې بالکل سپاریانو فرمایش درکولی چې ته موږ ته سندره چالانده که، له تا به ورته ویلی نو چې زه دومره بېعقل یم، دومره بېوقوفه یم چې ستا په سبب باندې زه ګناه کبیره وکړم. خو بدبختانه ډیر استادان، اکثره استادان ډیر بېعقلان دي. ما سفرونه کړي دي په وار وار، د ځینو استادانو سره ما حتی غوسه کړې ده. یو وخت کې زه طالب وم، د کوټې څخه موټر ته وختلم، د استاد سره راتلم چمن ته. چې موټر ته راوختلم، استاد سندره چالانده کړه. باره مې ورته وویل مال استاده کښته سم که دغه سندره دغه غزله خاموشه کوي، ځکه تر اوسه مې سروز اورېدلی نه دی، پر تیاره مې ګناهکاره کوه مه. ته یقین وکړه چې وجات یې راسره کوي. مال موټر ودروه، زه نه در سره ځم، بس همدلته مې کښته که. نو هغه و چې بیا د خپل د کرایي غم یې کوی، هغه سروز هغه سندره یې خاموشه کړه، بیا زه ورسره رالم تر چمنه پورې. ځینې اوقاتو کې داسې پیښیږي چې یو بدبخته استاذ، یو بېعقل استاذ، نه د ملا خیال ساتي، نه د عجزو خیال ساتي، بس دی خپل غزلې اوري. دی خو ګناهکاره دی، ګناه کبیره ده. که ځان ته روا بولي، دغه سروز په کافر کېږي، ماینه ورباندې طلاقه ده. خو اکثره وخت دا سپاریان هم د دغه استاذ په سبب باندې ګناهکاره سي. نو استادانو د خدای پر لیاز خپل ځان په ګناه باندې مه باروئ، د خپل ګناه پیټۍ مه زیاتوئ. کم سپاریان چې ستا په سبب ستا دغه چالان کړی سروز اوري، ګناه به ستا په غاړه وي. دا ډیره خطرناکه خبره ده، خو ته نه پوهیږې، خو پوهیږې خو نه کوې، ځان د ګناه نه ساتي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.